کتونکو دا مخال زمونږ سره یو سپورټسمن موجود ده، پېښور سره تعلق ساتي. دغه گیم ګټول هم راغلی ده، دلته کې ملمنم ده، ایز ا ګیسټ چې کوم دی، دا د دې لپاره ډېر غټ اعزاز دی چې دې نوم دومره روښانه کړی دی چې نن په 400 کې دا زمونږ ملمنه ده، او د دې ټول پروګرام چې کوم دی دا ملمنه ګرځول شوی ده. دا ډېره وړه خبره نه ده، دا ډېره غټه خبره ده. دوی به موږ سره خپله پیژنګلو کوي او کم کم ځای ته تللي دي، او د لوبې او لوبه والی سره او د زنانو د کردار والی سره څه وایي خپله پیژنګلو. السلام علیکم، زما نوم مہوشری دے اور ز اسکواش کی انڈر 15 آل پاکستان نمبر 1 نے ہم نیشنل ٹورنامنٹس میں کری، انٹرنیشنل ٹورنامنٹس میں کری، پی ایس اے میں کرے دا، اور دلتا ماحول زما ڈیر خوش دا 400 دے ز گیسٹ پلیئر ذکر عالم ما ویل چے گورم چے پشاور نہ علاوہ نور شین نور زینو کے سونا گرلز موٹیویٹ شوی دی، سونا گرلز مخ کی راغلی دی اور سونا مخ کی راضی نو دلتا چے عالم زما اوپننگ سرمنی ڈیر خوش دو نہ ڈیر جنہ کے موقع تے 400 دے کیم دو نہ ٹیلنٹ دا، اور انشاءاللہ دا جنہ کے نور مخ کے غوارم چے انٹرنیشنل نیشنل سطح باندې لوبو کی 400 دی جی رکو ته موقع ور کړی شو. لا دلته کی په سرکاري کچه باندې غ شان توجه نو ور کړی کیږي نو سو وای دا د چي جنہ کی موټیویټ کی موټیویټ کیږي نه پیرنټس طرف نه نه خپل فیملی طرف نه سرکاري خو لا ډیر مطلب گورنمنٹ پکار دے چی جنہ کو بارے ڈیر محنتو کی زکا زمگا جنہ کے نور جنہ کو نا ڈیر سٹرونگ دی دا کے پی جنہ کے خاص کر ڈیر زیاد سٹرونگ دی آئی لگ نور موٹیویشن لگ نور محنت لگ والا نور سپورٹ ملو شنائی با انشاءاللہ ڈیر مخی زی شروع شروع کی خوب بتاو ستم ملے گے مشکلات تو اس پر دمانے مور پلار پخر جی ضرور نا زما پیرنٹس طرف نا سپورٹ ڈیر زیاد ہو فیملی وکل اکل مطلب زما پوپو شوا زما مامو شوا تر دی وکل اکل خوص اکولا خوص چاہی زا پا نیوز اکتل پا انٹرنیشنلز غریبانه او قدم ټورنمنټس کې او قدم انټرنیشنل جی بالکل نو ای ویل چې نا دا سه جوړې دي شی او موږ دا سپورټ کوو مستقبل سوی نه تاسو د ملک د موږ د صوبې کې د جنکو دغه صوبا روخانه مستقبل خو زموږ جنکو ډیر زیات برایټ دی او ډیر روخانه دی، او زه غواړم چې زموږ جنکه نور مخ کې لاړ شي او زموږ پلیز دا پیرنټس ولا ډیر سپورټ ورکړي جنکه ملکان نه ډیر خدي کلک سپورټ ورته ملو شي ډیر ځان کې ټیلنټ وینې چې دا ملک روخانه کې ډیر او بالکل اوس غواړم چې بار ملکونو کې نو ټورنمنټس وکم او د پاکستان نوم روشن کم چې پاکستان کې جنہ کې مخ کې راشي او نور موټیویشن ولا جوړ کم چې نور جنہ کې سکواش کې نور گیمونو کې هاکی شو کرکټ شو بیډمنټن شو ټولو کې راشي مکمل تللی زه اوس خو یو ایس جونیئر د پاره سلیکټ شوم او کم پاکستان کې انټرنیشنل میچونه کیږي پی ایس ای شو انډر 15 شو نیشنل کراچی بلوچستان یاد اس بالکل اوس اس کراچی کې میچونه کې ما کوارټر فائنل وکړو نو زه غواړم چې نور انټرنیشنل میچونه پاکستان کې وشي او بار ملکونو کې موږ ته سپورټ مې وشي موږ بار ملک ته لاړ شو نو ان شاء الله برایټ فیوچر کتون کو داوه میوه شلی چې تاسو سره متعارف کړل او ډېرې مخمه خبرې کړو یقینا جذبه ځوانه د زموږ دواګانې دی وسره چې زموږ د پښتونخوا دا نوم روخانه کې ان شاء الله کوشش وکړو د دې د پیرنټ سره هم خبرې ترې کوو دونه ټیلنټډ زنانه بچې دا ډېره مخ کې تلی شي دعا ور لګوي یو پښتنه پیغله ده او په دغه لوبو کې یو نوم پیدا کړی دی نو موږ ول دواګو یو ډېر تزيات مطمئن شو ډېر مننه